اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو او محترمو زده کوونکو او د معرب تلویزیون ګران لیدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای وکړي چې خوشاله ورځ مو پیل کړې وي او د خوشحالۍ جامې په تن ولرئ. دا د زه بیا هم ستاسو سیف الرحمن وردګ ستاسو په حضور کې یم چې نن درس تاسو ته وړاندې کوم. موږ تاسو د درس نن عنوان دی سترګې دي چې ون ټولګي فزیک دی. موضوع د سترګې درس دی، یو دېرشم درس دی او صفحه 3 اتیا ده. موږ تاسو په دې درس کې مخکې چې د سترګې پیژندل او د هغه مختلف برخې معرفي کول دي، او بل چې د سترګو اهمیت په ورځني ژوند کې. مخکې دونه چې په درس باندې پیل وکړو، ګرانو محترم زده کوونکو، ما تېرې ورځې تاسو ته کارخانګي درکړې وه. کارخانګي د ما دوی کارخانګي وې چې یوه د مقرو عدسیو محراقو او بل د محدبو عدسیو محراقو. خدای وکړه چې تاسو د کارخانګي سر ته رسولي وي او کتابچو کې هم د محراقونه لیکلي وي. نو مخکې دونه چې په نوي درس پیل وکړو، موږ تاسو د تېر درس یو معرفي کړو چې په تېر درس کې موږ څه ویلي وو. په تېر درس کې موږ تاسو دویمه موضوع وویل چې یو د مقر عدسیو محراق او یو د محدب عدسیو محراق چې په مفصل ډول موږ تاسو بحث پرې وکړو. محدب عدسیو محراق داسې دی کله چې میږه په شیشه باندې موازي وړانګې راشي، د شیشې نه چې کله وځي دلته لږ ماتي، بیا وروسته د شیشې نقطه دلته ټول په یوه نقطه کښته کېږي چې دوی ته ویل کېږي د محدبو عدسیو محراق ویل کېږي. او د مقر عدسیو محراق داسې و ګرانو محترمو زده کوونکو چې کله موازي وړانګې په عدسیه باندې ولګي، بیرته د عدسیې نه چې دی کله چې وځي ماتي، بیا چې کله د عدسیې نه وځي څنګه کېږي تیتېږي. چې کله تیت شولې شاوخوا ته تیتېږي. کله موږ هغه د تیت وړانګو یعنې هغه رسم کړو امتداد یافته، دلته چې دی د امتداد یافته وړانګو چې کله په یوه نقطه کتر کړي څه ویل کېږي د مقر عدسیو محراق ویل کېږي. نو ګران محترم زده کوونکو، خدای وکړه چې تېر درس هم په خیر سره زده کړی وي. اوس په نن ورځ باندې په نوي درس باندې پیل کړو. موږ تاسو د نن ورځ موضوع چې ده څه دی؟ سترګه ده. ما ته متوجه اوسئ. اول مخکې دونه چې موږ بس وکړو، موږ اول سترګه تعریف کړو. سترګه د عکاسي یوه اتوماته کامره ده چې د شیانو تصویرونه د شبکې پر مخ تشکیلوي، وروسته د نوري اعصابو په واسطه څنګه کېږي هغه د لیدلو وړ ګرځي. دې ته څه ویل کېږي؟ د سترګې تعریف و. ګران محترم زده کوونکو، اوس موږ وایو چې سترګې په څو برخې ویشل شوي دي. تاسو ته به زه په تخته ولیکم. سترګه چې ده سترګه چې ده په دوو برخو ویشل شوې ده. یو چې دی بیروني برخه لري، یو چې دی داخلي برخه لري. دا بیروني برخه ده. بیروني برخه د سترګې، او دا چې دی داخلي برخه دا بیروني برخه چې دی د 5 برخو ویشل شوې ده. اوله چې ده باڼه ورته وي، باڼه. او په هغه کې چې دی څه ورته وي؟ پلک ورته وي په فارسي کې. ښه، دوم هغه چې دی وریځې ورته وي په پښتو کې. او په فارسي کې څه ورته وي؟ ابرو. درېیمه برخه یې ده ګرانو محترم حفره. او څلورمه برخه چې دی چې دی عضلات. او پنځمه برخه چې ده غده. دا چې دی از کومې برخې شوې؟ بیروني برخه دی. او داخلي برخه چې دی اول چې دی سلبیه ده. سلبیه ده. دوم برخه چې ده څه ده؟ قرینه ده. دوم برخه چې ده قرینه ده. او دریمه برخه چې ده زلالیه ده. او څلورمه برخه چې ده ګران محترم زده کوونکو عناویه ده. پنځمه برخه چې ده مردمک دی. مردمکه. او شپږمه برخه چې ده
شپږمه برخه څه شبکه ده. اومه برخه چې ده عدسیه ده. اتمه برخه چی ده؟ زجاجه ده. او نومه برخه چی ده؟ بینایی اعصاب ده یا اعصاب بینایی. اعصاب. ښه ګرانو محترمو زده کوونکو، تاسې اول د سترګې په تعریف وشئ چې سترګه چې د عکاسۍ اتومات کامره ده چې تصویر د اساس پردې په واسطه چې شبکه نومې تشکیلیږي. وروسته د هغه نه څنګه دی د نوري اعصاب په واسطه د لیدلو وړ ګرځي. بیا موږ ته چې سترګه دوې برخې لري، یوه چې د بیروني برخه ده، یوه چې د داخلي برخه ده. دا بیروني برخه چې ده ګرانو محترمو زده کوونکو په د سکلیټ کې وجود نه لري، دا بیرون د سترګې نه ده، او دا برخې چې ده په سکلیټ کې څنګه دی وجود لري. اوس به تاسو متوجه اوسئ چې زه تاسو دغه برخې چې دی دغه بیرون برخې تاسو معرفي کوم چې کومې برخې دي. بیرون برخې اول برخه د باڼه دي. که تاسو متوجه اوسئ دا باڼه چې دي دوی ته څه ویل کېږي؟ باڼه یا فلکاف فارسي کې. دا برخه ده چې د مثال د زیات نور چې سترګې ته داخلي یا حشرات داخليږي دوی څنګه مخنیوی کوي. دا وظیفه ده، بیرون دلته موقعیت لري. بله برخه چې ده چې دی وریځې دي یا ابرو ورته وي، چې دغه برخه د سترګې ده دوی ته څه ویل کېږي؟ دا چې د کله چې د وجود د سر خالي رسي دا چې د ممانعت کو نه پرېږدي چې سترګې داخل شي. دا وظیفه ده چې او زیات د نور په تنظیم کې کمک کو. دا دومره برخه ده. دریم برخه چې ده حفره ده. حفره چې ده درې هډوکي دي چې برسېر خانه د ټنډې هډوکي دي او د لاندې خوا ګجګاهي هډوکي دي او داخل نه د پوزې هډوکي دي. درې هډوکي په منځ کې یوه حفره تشکیل شوې ده، شکاټ چې دغه د سترګې شکاټ پوښ کې دی سره ابزار شوی ده څه ویل کېږي؟ حفره ویل کېږي. او څلورمه چې دی عضلات دي. بخښنه غواړم دلته خواته دی عضلات. عضلات چې دي د خپله چې دی د سترګه چې دی د قسم شاوخوا ته رګونه لري، قسم سره رګونه لري چې دا چې دی د سترګې په کنټرول کې او د سترګې شاوخوا چې ده څنګه دی ویني. دا خپل عضلات چې دي ته څه ویل کېږي؟ عضلات ویل کېږي. چې دلته مختلف سره رګونه معلومي په سترګه باندې ته څه ویل کېږي؟ عضلات. بل هغه چې ده غده. غده چې ده په سترګه کې تاسو لیدلي یو قسم اوبه دي، دا چې کله مثال میکروبونه رسي یا مثال داسې بکتریاوې رسي دغه غدې په واسطه نه پرېږدي چې د سترګې ته چې دا بیرون ته کوي. دغه بیروني برخې دي چې په دغه سترګې کې څنګه دي نه معلومېږي. ګرانو محترمو زده کوونکو، خدای وکړه چې په دغو پنځو برخو باندې څنګه شویه پوه شوي ویه. اوس به راشو هغو بخش ته چې مثال خبرې داخلي برخه ده چې نه برخې لري. اوله برخه چې ده سلبیه ده. سلبیه چې ده داسې یو کلک تاسو متوجه اوسئ. سلبیه تاسو معرفي کوم. دغه خپله یو کلک پوښ چې دی د دغو سترګې دغه شاوخوا پوښ چې سترګې اسکلیټ یې جوړ کړی دی او د سترګې محافظات کو ده څه ویل کېږي؟ سلبیه. اوله برخه چې ده د سترګې ده څه ویل کېږي؟ سلبیه. اوس به دغه واز کو چې نور برخونه تاسو ته څنګه کوم په دې کې معرفي کوم. ګرانو محترمو زده کوونکو، دو اسکلیټ ته څه ویل کېږي؟ سلبیه. بل بخش دی قرنیه. قرنیه چې ده ګرانو زده کوونکو دو چې ده د ضربین په شکل عمل کو، ضربین په شکل عمل کو او هغه چې دی هغه نورمال ساتي. کله چې مثال موږ تاسو چې وینو سر درسي دغه مخکې برخه څنګه دی د څه ویل کېږي؟ ضربین ویل کېږي چې هغه شکل غټه وړه ښکاري. د څه ویل کېږي؟ د لیدلو لپاره نورمال ځان آماده کوي. د دومره برخه ده څه ویل کېږي؟ قرنیه. ښه اوس به رسو درېیم برخه ته. درېیمه برخه چې ده زلالیه. د یو قسم مایع ده په داخل د سترګه کې ده، په داخل د چوکاټ کې زیړه مایع ده، زین ماننده مایع ده چې ده د انساج تقویه کو. څنګه موږ وغواړو د سترګې انساج تقویه کو، هغه زیر ماننده مایع چې ده په داخل د څه کې ده؟ سترګه کې ده. دا درېیمه برخه ده هغه ده د داخلي برخه ده. او څلورمه چې ده عناویه ده. که تاسو لیدلی وي دلته په دغو سترګه کې چې د قسم تور هغه شته دی، تور رنګ هغه دی چې د سترګو رنګ تعینوي. که موږ تاسو وینو بعضې خلکو سترګې شنې وي، بعضې خلکو زیړې وي، بعضې خلکو مختلف رنګونه. دا چې دی د وظیفه دا ده چې د سترګو په رنګ کې ډېر رول لري. دا څلورمه برخه کومه وه؟ عناویه وه. اوس به راشو مردمک د چشم ته به راشو چې د سترګې مردمک چې دا یو سوراخ دی چې د عناویې په منځ کې موقعیت لري، د پنجرې په شکل څنګه دی عمل کو. دا د چشم په د یو قسمه تور ګاټه چې موږ ورته یو په اصطلاح دا یو سوراخ دی
چې د نبی په منځ کې موقعیت لري او دا چې دی د پنجرې په شکل عمل کو چې شی نه پېژني داخل څنګه ته ډېر محکم شی دی دته څه ویل کېږي مردمک دی چې پنځمه برخه ده. او شپږمه برخه ته برسو چې حادثیه ده. حادثیه چې ده موږ تاسو مخکې وویل چې حادثیه د 2 کروي سطح په واسطه یا 1 کروي سطح په واسطه دا شی وي چې څنګه کو د سترګو کې یعنی زیات یعنی دلدل لپاره ډېر محصر هغه دی نقطه ده چې په سترګو کې ده حادثیه ده دا هم کېشته ده. او چې د سترګو په مخ کې موقعیت لري څنګه ده حادثیه ده په داخل کې دلته. بله برخه چې دی اووم برخه د شبکه چې ده کله چې مثال موږ تاسو و نازکه پرده ده چې د کورې په شاوخوا کې څنګه ده موقعیت لري دغه کورې په شاوخوا کې څنګه ده په دغه شاوخوا کې موقعیت لري و نازکه پرده ده چې تاریکی و روشنایي مثلا که چیرته موږ تاسو نور ډېر زیات وي د سترګه چې د خپل هغه شبکه څنګه دی وړيږي ځکه چې نور زیات سترګو ته داخل شي او کله چې مثال تاریکی وي د خپل چې هغه څنګه لوی وي نو دا موږ کولای شو چې په دونه څنګه وکړو استفاده وکړو چې شبکه په نامه ده چې کله چې نور زیات وي د خپل ځان وړي وي او کله چې نور کم وي دا څنګه کوي د خپل ځان غوټي وي. اوبله چې دا زجاجه ده چې دا چې د قسم مایع ده په دغه کې داخل د سترګه کې چې دا داسې کار چې د نور په انکسار کې زیات رول لري په داخل دا کې چې د کله نور هغه ته رسي سترګې ته د انکسار کې ډېر څه دی رول لري د څه ویل کېږي زجاجه ویل کېږي. بل به راشو بینایی اعصاب چې دي ګرانو محترمو زده کوونکو بینایی اعصاب چې دي هغو اعصابو ته ویل کېږي چې کله موږ وغواړو چې د حادثې په شا کې پراته دي او وظیفه یې دا ده چې شبکې څخه همغسې ته څنګه کو پیغام ورسوي. دا یو آخرین هغه دی چې کله مثال موږ غواړو چې شی ووینو د اعصابو په واسطه وینو که چېرته اعصاب خراب وي سترګې کار نه کو نو دا آخرین مرحله ده چې کله مثال خبر د شبکې په شا کې شاته موقعیت لري وظیفه یې دا ده چې مغز ته څنګه کو پیغام ورسوي. دغه چې دی د سترګې څنګه دي بیروني برخې وي. خدای وکړو چې دغه په دغو چوکاټ کې تاسو ته چې ما دغه معرفي کړل د سکلیټ د سترګې دا تاسو پوه شوي وایه دغه بیروني برخې چې دي 5 برخې دي او داخلي برخې څو برخې دي 15 برخې دي. ګرانو محترمو زده کوونکو بل چې دی موږ تاسو وویل چې د سترګې اهمیت چې دی که تاسو ووینئ سترګه چې دا په ژوند کې ډېر اهمیت لري. که چېرته مثال ناسته په یو آیت شریف کې راغلی دي یعنی تاسو متوجه والله اخرجکم من بطون امهاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لكم السمع والابصار والافئده لعلکم تشکرون الآیه. په دې آیت کې راغلی دي که چېرته تاسو خدای پاک فرمایلي چې ما تاسو د مور د ګېډې نه پیدا کړي او تاسو په دې هېڅ نه پوهېدئ ما تاسو ته سترګې غوږونه زړونه درکړي دي یعنی په دې خاطر باندې چې دغه اهمیت یعنی په ژوند کې ډېر زیات دی. که چېرته موږ تاسو ووایو د خدای پاک چې موږ ته هر نعمت کړی دی دغه نعمت شکر وباسو. که چېرته موږ تاسو یو لاس مثال سترګه نه وي مثال یا غوږ نه وي یا هغه نه وي دا د خدای پاک نعمتونه دي په ژوند کې ډېر اهمیت لري. تاسو وګورئ که موږ تاسو په محیط او ماحول کې څه شی وینو یا مثال ښه وینو یا مثال بد وینو مثال خبره د تور سپین تفاوت کې دا ټول د سترګې برکت دی. که چېرته موږ سترګې ونه لرو موږ نشو کولی چې ښه وینو نو دغه د هغه برکت چې دی د ټول د سترګې برکت دی. نو ګرانو محترمو زده کوونکو خدای وکړو چې تاسو دغه درس باندې پوه شوي وئ یو بیا یو جمعبندي درته کومه چې موږ تاسو درس نن د سترګې درس و چې په 2 برخو ویشتل شوې ده. یو چې دی بیروني برخه یې ده تعریف مې درته وکړو چې سترګه د عکاسۍ یو اتوماته کامره ده چې تصویر په یو اساسي پرده ده چې شبکه نه وي په تشکیلي وروسته د نوري اعصاب په واسطه شی موږ وینو. دا چې دی په 2 برخو ویشتل شوې ده چې یو بیروني برخه ده یو داخلي برخه. بیروني برخه چې د چوکاټ کې موږ تاسو تشریح نه کړی دلته وجود نه لري بیرون د سترګې نه ده چې دا ماڼه دي وریځې دي حفره ده عضلات دي غده ده. اول چې دی داخلي برخه ده چې نه برخې نه قسمته لري چې یو سلبیه ده او قرینه ده او زلالیه ده او عنبیه ده او مردمک دی او شبکه ده عدسیه ده زجاجه ده بینایی اعصاب دي. دغه نه برخې چې لري په دغو کې ما تاسو تشریح کړل کېدای شي تاسو لیدلي وي. نو دغه چې د سترګې اهمیت دا و چې تاسو که په آیت شریف کې وغږیږو ما تاسو آیت شریف ووایي چې خدای پاک ویلي چې ما تاسو مثال د مور د ګېډ نه پیدا کړي په تاسو بدون نه پوهېږئ مثال خبرې کوم شیان چې ما تاسو درکړي دي مثال که سترګې دي مثال که غوږونه دي که زړونه دي دا تاسو باید شکر وباسئ دا د خدای پاک نعمتونه دي. نه دا د خدای پاک یو نعمت و چې موږ تاسو ته راکړی دی موږ تاسو د باید حفاظت وکړو او په روزانه ژوند کې موږ ډېر د سترګو په واسطه شیان وینو مثال ښه پېژنو بد پېژنو یعنی موږ کولی شو چې د سترګې په واسطه ډېر شیان څنګه کړو ووینو. نو سترګه چې د ډېر اهمیت لري خدای وکړو چې درس هم در شوی وي. نو تاسو کارخانګي ده چې کله کور ته لاړئ د سترګې په اړه چې دغه بخشونه ما تاسو ته وایي په هر بخش کې به تاسو په خپل کتاب کې معلومات لیکئ یعنی هم په داخلي برخه کې هم په خارجي برخه کې هم د سترګې په تعریف کې بیا به بل په کتابچو کې دا لیکئ
چې کله راغلی انشاءالله زه به د کتابچې ګورم او بیا به انشاءالله خدای وکړي چې مثال خبرې تاسو د نن درس در شوی وي او د یو آباد او آزاد افغانستان په هیله. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.